Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan zamunga PHP ki dream dars te. Nanani dars ki bazata ista the PHP structure bara ki khabari koma. Basic code structure bara ki khabari ko chhe the PHP the para syntax sangade. Sang bade PHP code leku. No taratul mah ki munga the PHP the code pa syntax mane khabari ko. کله چې موږ واړو د پی ایچ پی کوډ رائټ کول غواړو څنګه چې موږ مخکې د ایچ ټی ایم ایل کوډ رائټ کول لیکلو نو هغه لپاره موږ ټاګز درل یعنی موږ سره سٹارټ ټاګ او اند ټاګ هم دا شانت پی ایچ پی هم دا کله چې موږ واړو پی ایچ پی کوډ ولیکو نو تر ټولو مخکې باید موږ په دې کې د پی ایچ پی لپاره دا کوم چې لیسټن سمبول د دابل کل کی او له هغه نو ورسته به مونږه کوېشن مارک دابل ادا کو او بیا به پی ایچ پی مونږ لیکو دا د پی ایچ پی د کوډ لومړنی سٹار ټیک دی چې دا به د لیکل کیږي خو د دې سره څنګه کی ضروری دار چې باید مونږه ان ټیک هم واخلو د ان ټیک لپاره مونږه په دې کې کوېشن مارک او له هغه نو ورسته ګریټر دین چې کوم سمبول یا ساين دی دابا مندو او بیا با دا دی ستار ٹیک او دا ان ٹیک تر منز با دا پیش پی کوڈ منگا کو دا پیش پی کوڈ سنگا کی گی دا زمونگا پراروان لیکچر کی خبری دی او پا دی لیکچر کی صرف منگا دا پیش پی دا کوڈ دا سائنٹیکس بارا کی خبری کو منگوی چی دا پیش پی دا غا لینگویج چی دی دا اصلاً منگا دا اشتیمل دا جب پا داخل کی لیکو دا چی منگا دا اشتیمل دا لینگویج پا داخل کی پیش پی رائٹ کو نو اول مونږ باید د HTML هغه کوډ هم ولیکو کله چې مونږ د HTML په داخل کې د PHP کوډ کو د هغه لپاره طریقه مونږ سره دا ده یو خبره د ټولو نمخ کې دا چې کله د PHP فایل مونږ سخت کو په خپل سیستم کې په ډرایو کې د هغه لپاره شرط مونږ سره دا ده چې مونږ د فایل سیو کولو لپاره هغه نوم انتخاب کو کوم نوم چې تاسو د خپل اپلیکیشن لپاره یا د ویب سایت لپاره ورکوئ هغه نوم به تاسو انتخاب کړئ او دویمه خبره دا ده چې باید مونږ د دې لپاره اکستنشن ورکو لکه څنګه چې مونږ په HTML کې لکه HTML په خپل لیکلو یا CSS کې مونږ CSS لیکلو په جاوا سکرپټ کې مونږ JS لیکو دغه شان ته په PHP کې په خپل مونږ باید PHP اکستنشن ورکو ترسو بیا د پی ایچ پی فایل رن شي کله چې موږ د ایچ ټی ایم ایل په داخل کې کار کو د ایچ ټی ایم ایل په انسایډ کې د پی ایچ پی کوډ استعمالو نو د هغه لپاره ایچ ټی ایم ایل چې کوم هغه بیسک سینټیکس دی هغه به لیکل کیږي لکه ایچ ټی ایم ایل ټیګ سٹارټ دی هیډ ټیګ دی ټایټل دی بیا هیډ ټیګ کلوزنګ دی او باډی دا باډی کلوزنګ او ایچ ټی ایم ایل بیا د دې په انسایډ کې موږ د پی ایچ پی دا کوډ لیکو دا مهمه نه ده چې د پی ایچ پی کوډ دی ضرور د باډی په ان سایډ کې ولیکل شي که چیرې موږ همدغه کوډ واړو چې د ټایټل نه الاندې ولیکو ټیک تا که چیرې ته همدغه کوډ فار اگزامپل موږ د ټایټل نه بر لیکو ټیک تا که بالکل د ایچ ټی ایم ایل ټیګ نه آوټ سایډ لیکو څه مشکل نشته خو که تاسو د پی ایچ پی کوډ کوئ نو یا زیاتره وخت موږ د هیډ برخه کې کو یا د باډی برخه کې کو او یا د پی ایچ پی د پاره ځان ته یو فایل مونږ اخلو لکه دا مونږ په تیر دی سلاید کې دا خبره وکړه چې د پی ایچ پی ځان ته فایل دا طریقې سره اخیستل کیږي چې پاره کې د ایچ ټی ایم ایل کوډ نه وي او دا شان ته کچیر ته مثال مونږ د ایچ ټی ایم ایل په ان سایډ کې پی ایچ پی الو د دې فایل نیم به هم تاسو انتخاب وي او د نوم سره څنګه کې باید اکستنشن مونږ سره د پی ایچ پی کې دا فایل د ایچ ټی ایم ایل ویم ځکه د دې فایل رن کېده د سرور پر مخ کېږي کله چې یو فایل د سرور پر مخ مونږ رن کوو د پی ایچ پی فایل باید د اکستنشن هم مونږ سره پی ایچ پی وي راځو په دې خبرې کو چې هاو ټو سیو اینڈ هاو ټو رائټ پی ایچ پی کوډ د دې لپاره سمپل تاسو براشي سبلایم ایڈیټر ما سره انسټال دی تاسو سره جو کوم ایڈیټر په خپل سیستم کې وي هغه به تاسو اوپن کړئ یو مهمه خبره ده چې کله تاسو فایل تراش نیو فایل والے
او دا فایل بمن سبتو لومړی به دا فایل سبتو مون خو د دې فایل سب کې د مخکې مون ویلی وتا است چې په سی ډرایو کې باید سب شي په سی ډرایو کې مون سره بیا زم چې کوم فولډر دې پدې کې او بیا مونږه په دې کې یو بل فولډر لرو چې هغه فولډر په ان سایډ کې به د دې فایل سب کې د مونږ کو ایچ ټی ډاکس په نوم باندې کوم فایل دې فولډر دې دې کې به مونږه چو پیشپی لرننګ په نوم باندې یو فولډر ما جوړ کړو زه به هم دغه فایل په همدغه فولډر کې ثبت کما دې ته به نوم ورکو فار ایگزامپل فرسٹ ګورې ایکسټینشن به تاسو ورکوې ډاٹ پی ایچ پی دا به ثبت کو مونږه بچ کله د پی ایچ پی کوډ مونږ کو د پی ایچ پی د کوډ د پاره تاسو کولای شئ سبلایم ایډیټر کې چې کله د کوډ سایز غټوي هغه د پاره شارټکټ دی کنټرول مثبت کله چې تاسو په سبلایم ایډیټر کې د دې سایز کموي کنټرول ماینس سره مونږ کولای شو د دې دا سایز برته اور کوټې کو زبل غټ سایز کې تاسو ته دا سینټیکس خو هم لومړی به مونږ لیکو پی ایچ پی فایل کوم ځان ته خلو نو کوېشن مارک او له هغه وروسته پی ایچ پی بیا د هغه نه پس برا شو مونږ اعلان دی به پی ایچ پی ټیګ کلوز کو او د دې په ان سایډ کې مونږ کولای شو د پی ایچ پی کوډ کو فار ایگزامپل زه یو سیمپل کوډ کوم اکو ایکو مونږ سره د پی ایچ پی یو کی ورډ دی په دې باندې به هم پر روان لیکچر کې خبرې وکړو چې ایکو پرنٹ د دې څه کار دی پی ایچ پی کې دې کوم کار سره ترسي مثال زه غواړم یو سیمپل میسج د پی ایچ پی د لینګویج په ذریعہ باندې د براوزر پر مخ شو کما مثال هلو دیس از مای اپلیکیشن دا ما واخستو د هغه نو وروسته سیمیکالن بکیدو تا یو میسج دې زه غواړم چې دا د براوزر پر مخ باندې د پی ایچ پی د فایل په ذریعہ باندې وګورم اوس پی ایچ پی فایل ته که چیرته مثال براوزر ترازی په دې ځای کې ته نشي کولی اتوماتیک ډایرکټ دارن کې لکه مثال که تاسو لوکل هوسټ ولي کې نو دې کې دی شي تاسو ته دیرن نه کې وجه دا چې مونږ باید زیم چې کوم دی هغه آن کو ځکه د زیم په داخل کې مونږ سره اپاچی سرور دی دا فایل چې رن کیږي د اپاچی سرور په ذریعہ رن کیږي نو اول به د دې لپاره سکو مونږ بدلتا هم کولای شو زیم سرچ کو او که دې ځنه نه تاسو کولای شئ بیا راشي په دې سی ډرایو کې سی ډرایو کې تاسو زیم تراشي او اعلان دې اسه کې مونږ سره زیم کنټرول په نامه باندې یو فایل دې دې باندې رائټ کلیک کو رن از ایڈمنسٹریٹر باندې به کلیک کړئ یس به کړئ کله چې رن شي تاسو ګورئ دې مونږ ته په دې کې دوه خبرې مونږ سره راځي یو دا چې سٹارٹ اپاچی سرور اینڈ ڈی بی ایم ایس مائی ایس کیو ایل دا به هم رن کوم مونږ دواړه به تاسو سٹارٹ کړئ کله چې دې سٹارٹ کړئ دغه وروسته که چې ته لوکل هوسٹ بی سلیش نو وروسته تاسو فولډر نوم ولیکئ فار ایگزامپل پی ایچ پی لرننګ په نامه باندې مونږ سره دا فولډر دی پی ایچ پی لرننګ نو ګورې پی ایچ پی لرننګ دلته مونږ لوکل ہوسٹ او بی ایس سلیش پی ایچ پی لرننگ پنامو فولڈر یوزل تاسو دی لوکل ہوسٹ تلاڈ شي دغه په ځای تاسو د خپل فولډر نوم ولیکئ مثال پی ایچ پی لرننګ مونږ به فولډر وګورو چې د څه په نوم باندې مونږ سره دلته ثبت دی په دې کې به زه وګورم پی ایچ پی لرننګ ان سپیس نشته نو به دلته به هم چې دی دغه سپیس به لرې کو ختم به کو بیا به تاسو پرې کې یو فایل مخکې ما ثبت کړی و ټیسټ ډاٹ پی ایچ پی په نام باندې اوس دوهم فایل دی فرسٹ ډاٹ پی ایچ پی زه به دا رن کوم نو دا اصلا مونږ سره د پی ایچ پی فایل دی که چیرته مونږ د ایچ ټی ایم ایل په فایل کې غواړو کار وکړو ایچ ټی ایم ایل کوډ په ان سایډ کې پی ایچ پی درکړو نو زه به دا ډیلیټ کړم د هغې لپاره اول ایچ ټی ایم ایل کوډ بیا د هغې لپاره ټایټل او ټایټل نه وروسته د پی ایچ پی چې کوم کوډ دی که هغه مونږ د باډي په ان سایډ کې لګو او که د هیډ نه یا د ټایټل نه اعلان دی
کچر د مثال په باډي کې مونږ غواړو نو اوما غشانت پی ایچ پی بیا د پی ایچ پی کلوزینګ ټیګ او د دې وروسته به دیز کې مونږ د پی ایچ پی کوډ کو فار ایگزامپل زلي کما ایکو مثال هلو دا ز سافت کوم بیا دا فایل ریفرش کوم اوما غشانت ریزلت په دې هم راکې نو دا ستن مونږ سره د پی ایچ پی سینټیکس او د پی ایچ پی د کوډ لپاره لومړی شرط دی چې مونږ د پی ایچ پی هغه لومړی سٹارټ ټیک اینڈ ټیک او بیا د هغې په ان سایډ کې مونږ کوډ وکړو په بله ویډیو کې به د پی ایچ پی ویریبل څه ته ویل کیږي ویریبل باره کې به خبرې کوو د هغې سره څنګ کې به مونږ د ایکو کیورډ باندې خبرې کوو پرنټ په نوم باندې چې کوم کیورډ دی په هغې به خبرې کوو او دې ویډیو کې تر همدې ځای مننه.